خزا د اسلام په پلوشو کې. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها. اي خلقو د خپل پالون کې له مخالفته وویریږي، هغه چې تاسو ټول یې له یو تنه پیدا کړئ، او همداراز له هماغه د هغې جوړه هم پیدا کړه. سورته نساء. دغه خپرونه د بشري حقونو او رسنیو د څار ادارې لخوا وړاندې کیږي. د ښځو یو له اساسي حقونو څخه د میراث حق دی چې اسلام او نورو وضعي قوانینو یوه ګډي په ورکړه مکلف کړي دي. خو لکه څنګه چې په افغاني ټولنه کې ښځې له ډیرو نورو حقونو څخه بې برخې دي، د میراث حق هم اکثریت ښځو ته نه ورکول کیږي. کتونکي په ټولنه کې مروج ناسم دودونه د میراث حق د نه ورکولو لامل ګڼي. میراث څه ته وایي؟ د اسلام له نظره د میراث ورکولو حکم څه دی؟ او ولې زموږ په ټولنه کې ډیری نارینه د میراث حق له ورکولو ډډه کوي؟ غواړو په همدې تړاو له قدرمنو میلمنو سره بحث او خبرې اترې ولرو. زه عاطف یم او د نن ورځې د بحث میلمانه مو دي مولوی محمد عارف عرفان او همدارنګه مدیر محمد ولی شاه ظهیر. چې تاسو دواړو ته ښه راغلاست، وي په خیر راشئ. مننه کوم عاطف صاحب. ډیره مننه مولوی صاحب. مخکې له دې چې مشخصه موضوع باندې بحث ولرو، غواړو د میراث په اړه پوه شو. د میراث علم څنګه یو علم دی او د میراث حق یعنی څه؟ الحمد لله كفى والسلام على عباده الذين اصطفى، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوصيكم الله في اولادكم للذكر مثل حظ الانثيين. وقال الله تبارك وتعالى في مقام اخر: يا ايها الناس انا خلقناكم من ذكر وانثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اكرمكم عند الله اتقاكم. صدق الله العظيم. زب لمړي سر کې د ژمن تلویزیونه مشرتبه ټولو کارکوونکو او جناب ظاهر صاحب ټولو ته خپل سلامونه نیکې هیلې احترامات، او د ژمن تلویزیونه د لارې د افغانستان شریف متدین مسلم ولس ته خپل سلامونه نیکې هیلې احترامات وړاندې کوم. الله رب عزوجلال په قرآن عظیم شان کې د میراث په هکله حکم کړی دی: یوصیکم الله فی اولادکم. الله تعالی وصیت کوي تاسو ته د خپل اولادونو په برکت کې. یوصیکم الله فی اولادکم للذكر مثل حظ الانثيين. چې یو وړکی د دوو خویندو، یو ورور یو نارینه، د دوو خویندو په اندازه حق لري. دا حق نوم د الله دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم په حق نه ډیر زیات ټینګار کړی دی. اسلام نه مخکې بو کومو خلکو چې روژې وساتلې بلوغ ته به ورسېدل، نو هغو به مالونه میراثونه جایدادونه خپل منځ کې سره تقسیمول. خو کله چې د اسلام مبین دین نړۍ ته ظهور وکړو، ښځو ته ماشومانو ته ټولو ته یې په خپل ډول حقوق په قرآن عظیم شان په نبوي حدیثو کې څرګند کړل. موږ په میراث کې څو ډوله میراث لرو. یو ډول میراث هغه دی چې خویندې نونې د پلارانو څخه وړلی شي. یو ډول میراث هغه دی چې هغه خویندې نونې خپلې ښځې د خوندانو نه د خپل اولادونو نه وړلی شي. نو په میراث کې هم همداسې په دې ډول سره الله تعالی چې یو ذوی الفروض دی، یو ذوی الارحام دی، یو عصبات دی. د ذوی الفروض او ذوی الارحام برخې په قرآن عظیم شان کې په واضح ډول ټکلی شوي دي چې هغو د جملې نه څلور کسان نارینه، دولس کسان یې زنانه په واضح ډول دي. یغه نه بعد چې کومې برخې پاتې شوې ذوی الفروض ذوی الارحامو نه چې اضافه شوې، ها بیا هغه دي عصبا ودي. عصبا لکه ورونه یا لکه پلرونه، ترو زمن نیکونه، چې دا بیا په خپل ډول کې د میراث په اوږده تقسیم کې په سیرجي شریفي کتابونو کې د هغې اوږد بیان موجود دی چې عیني خویندې ورونه کوم دي، عالتي کوم دي، اخیفي کوم دي، دا اوږد بحث دی. خو موږ خبره په مختصر ډول کوو چې قرآن عظیم شان نبوي حدیث موږ ته په میراث کې واضح څرګند حکم کوي. اسلام مبین دین عادل تا، انصاف تا، قضاوت تا، حقیقت تا، رښتونولۍ تا، او حق حقدار ته سپارلو ته ژمن دی. مننه مولوی صاحب. که داسې یادوري وشي، مثلا په کوم مال کې ښځې د میراث حق لري، مثلا پیسو، نوره شتمني، که دغه برخه لږه واضحه شي.
خځې چې دی په دوه ډوله حقوق دی، یو د میراث برخه دی، یو د مهر دی. مهر بودو د خوند څخه ترلاسه کوي، هغه ټاکلی مهر چې څومره راته پوري دې سره په هغې باندې عقد وشي. میراث هغه جایداد که هغه نقدي وي، که هغه نقلي وي، که هغه منقولي وي او که هغه غیر منقولي جایداد وي. په دواړو کې خویان دینونه د پلارونو د خپلو ورونو سره د خپل اولادونو سره په میراث کې برخه اخیستای شي، خو خپله ټاکلې برخه چې په میراث په اوږده تقسیم کې بعضې کې څلورمه، بعضې کې اتمه، بعضې کې شپږمه، هغې ته ورته نور لکه څنګه چې په قرآن کریم کې څرګند شي چې دوه خویندې د یوه ورور په اندازه دي. مطلب که یو ځکه څلور ورونه وو، پنځمه خور وه، نو د پنځمې خور ته به د لسمه برخه دې ته ورکولی کېږي. څلور برخه دې ورونه شوې، نمه برخه ی دې شوه، لسمې برخې ته به ووځي. مطلب خور نیمه برخه لري، لسمه برخه کېږي. که دوه ورونه وو، یوه خور وه، نو دې ته به بیا پنځمه برخه ورکولی کېږي. یعنې په پنځمې کې به شپږمه برخه ورکولی کېږي. که یو ورور وو، دوې خویاندې وي، دا به په غټ منځ کې نیمېږي. د دوې برخې به خویاندو کېږي، د یوه برخه به د خویاندو ته نیمایي کېږي، د یوه برخه به ځان ته ورور کېږي. خویاندې دوې خویاندې په یوه ورور څوک دي په شریعت کې. او که ورونه ونه اوسي بیا؟ او که ورونه ونه اوسي بیا د هغې دو چې کوم میراث په دغو برخو کې بیا د حالتي اخیافي ورونه به لري، دغه کې بیا علاوه چې دی پلور به موجود وي. هغې دکې چې پلور یې نه وي موجود، تره به موجود وي، تره زمن به موجود وي، چې دا بیا ډېر اوږده بحث ته ضرورت لري. یعنی که دغه په میراث کې برخه لري، که د لوڼو پلار ژوندی اوسي او یا وفات وي، په دواړو حالتو کې د میراث له حق څخه دوی برخمنې دي؟ که پلور ژوندی وو بیا هم د حق نه برخمنه دی، که پلور یې وفات وو بیا هم د حق نه برخمنه دی. حق یې څوک نشي ورکولی. ډېره مننه. د دغه موضوع په نورو برخو به بیا خبرې اترې کول غواړو. مدیر صاحب زهیر، ټولنیز اړخ باندې ستاسو نظر دغه مسلې پوښتو. زموږ په ټولنه کې تر کومه بریده ښځو ته د میراث حق ورکړل شوی دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. په لومړي قدم کې د ژمن تلویزیون ټولو کتونکو او اورېدونکو ته او په خاص ډول تاسو ته د زړه له کومې سلامونه او احترامات وړاندې کوم. خدای مو سرفراز او سرلوړې لاره چې موږ باید دغې ځای ته روغوښتو. په ټولنیزو ژوند کې چې موږ تاسې خپلې پښتنې ټولنې کله کسو په دغه ځای کې خپلې زنانه یا خویاندې لوڼه د زیاتو حقوقو یا د میراث څخه بې برخې کړې دي، چې هغې جملې نه یو اړخ یې موږ تاسې داسې ښیلی شو چې اجباري وده ده. د لوړ ولور په مقابل کې بوډا سړي ته، معیوب سړي ته، داسې سړي ته چې هغه د هغې جلکۍ سیال نه وي، موږ تاسې خور لور په دغه ټولنه کې خلک ورکوي. او دویمه مسله یعنې د ده یو میراث، یو خاک ضایع کېږي په دغه وخت کې. دویمه مسله په عیني موضوع کې دغه ده چې که موږ فکر وکړو چې کومه خور لور څوک وده کې، هیڅوک خپل دغه خاق د مهر خپلې خور لور ته نه ورکوي، یا پلور خوري، یا ورور خوري، یا نور قریب د خلخونې خوري. په دویم حد کې چې موږ وکسو خور لور په بادو کې ورکول، دا هم د خور لور خاق خوړل دی. مثلا یو څوک یو منظوم شعر وایي چې یو غیرتی پښتون ته چې څوک د خور نوم اخلي، هغه خورې نوم په مقابل کې بیا سړی ویژني. خو کله خلک چرجک شي، دای قتل کوي، دنه بدل وخولي، نو خپل زون خلاصون په خاطر نه بیا خپل پیغله زونه خور هغه مقتول کور بوډا سړي ته په نوغا کې ورکوي چې تاسې نه مو قتل کړی ده. نو دا هغه حقوق دي چې موږ زیات وخت د خپلو خویاند لوڼو ضایع کړي دي. په مشخصه توګه که په میراث باندې ستاسو نظر واخلو، په ټولنه کې تا باندې چې تاسو مثالونه ګورئ، آیا کورنۍ دې ته حاضرې دي چې خپلو لوڼو، خپلو ښځینه برخې ته په میراث کې هغوی چې څومره ونډه کېږي، څومره چې اسلام له هغې څخه یادوري کړې ده، هغه ونډه ورکړي؟ هېڅکله په پښتني ټولنه کې چا نه دي ورکړي. خو په اوس وخت کې د امیرالمؤمنین 395 یمه ګڼه فرمان ده، خو هغه فرمان که چېرته افغانستان کې پلی شي، عملي شي، نو هغه نکړله شي چې ټولې ښځې د خپلو خکا حقوقو نه برخمنې شي. یو سره په دا ټولنه کې څوک ښځو ته خاصه توجه نه ورکوي، خپلو خکا حقوقو نه برخمنې نه دي. تاسو علت څه ګڼئ؟ کله چې اسلام هم وایي، کله چې نور وضعي قوانین هم په دې باندې ټینګار کوي،
لا هم ولی په دومره لوړه کچه بدبختی یا ولی له ښځو سره په دغه تر دغه بریده زور زیاتی روان دی؟ نو مونږ کوک سو اتیب صاحب په پښتنه په اسلام سار ورکوي خو په اسلام سار نه خلوصوي. دوی اکثره پلارون په دې نه دی خبر چې مو خور لور د څه دپوره دو هغه پهکت دا فکر کوي چې دا مو خور لور د په لوړ ولورې دوام ورکوم یو چاته بلاخیره ورکوي، مګر دا علم دا سواد دا تعلیم د دوی سره نشته چې وکسي چې مو د خور لور کوم خکا حقوق دي، څومره یې میراث کېږي په مونې، څومره یې څه په مونې کېږي، دا نه ورکوي څوک. یره مننه مولوی صاحب، د اسلام تاریخ ته نظر اچوو او هغې په اړه لږ یو څه تصویر شریک شي چې مثلا اسلام کې د میراث حق ورکړه باندې تر کومه بریده تاکید او ټینګار شوی دی، د حضرت محمد صلی الله علیه وآلہ وسلم د صحابه او د ور د تابعینو، آیا په دغه مرحله کې هم هغسې چې په کار د ښځو ته دغې برخې ته څومره توجه کېده او څومره په میراث کې د هغوی ونډه ورکول کېده؟ عاطف صاحب محترم، لکه څنګه چې مخکې مو خبرې وکړې، رسول الله صلی الله علیه وسلم د زندګۍ نه مخته خلکو ژوندۍ نونه په قبرو کې ښخولې، خلکو په دې وخت حکمرانانو عبادت کولو، د اور عبادت به کولو، تش پرست و بت پرست و قوم پرست و په لسګونو لسګونو ځوانانو به خپل منځ کې سره قتل کول. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نړۍ ته سترګې پرانستلې، هغه 315 شپېته بتان په مکې مکرمې کې په بیت الله شریف کې چوپي روحه غار چپا شول. رسول الله صلی الله علیه وسلم څلوېښت کاله زندگی په مدینې منورې نه مخته په مکې کې تیره کړه، ټولو په امین باندې مشهور و. چې کله د حق او د باطل جنګ راغلو، انقلابي کتاب قرآن عظیم الشان نازل شو، د بدلون کتاب نازل شو، رب ذوالجلال څه یې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، کتاب انزلناه الیک لتخرج الناس من الظلمات الى النور، کتاب انزلناه، کتاب می نازل کړی دی تو ته اے محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم، کتاب انزلناه الیک تو ته لتخرج الناس من الظلمات الى النور، چې تو او سارا دی تو دغه ټولنه چې څومره مسلمانه ټولنه دی، دغه انساني ټولنه دی، دا اروب سي دي تیارونه رڼوته، نو تیاره که خپل ګوان کې سړی څومره ته هم تیز بلاد وي، بیا لوړ ژور ته غورځي، او که سړی په پردي وطن کې روان وي هم خو چې لمر ختلی وي، رڼو ورځ وي، نو بیا خلک د کړنګ څخه د غورځېدو څخه ځان ژغوري. نو قرآن کریم علم نبوي حدیث دا د تورې شپې او د ورځې مثال لري. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ټولو بیبیانو ته، خپلو بیبیانو ته هم حقه حقوق خوندي وو ورکړي وو، یولس بیبیانې نبی علیه السلام سره ټولې خواښې وي، په خوښۍ ژوند لرل، ویل هغو ته خپل حقوق رسېدلي وو، او صحابه کرامو هم خپلو بیبیانو ته خپل حقه حقوق رسولي وو. تاسې د حضرت عمر عدالت وکړ څه رقم دی؟ په نړۍ کې مونږ مثال نشو پیش کولای. تاسې د ابوبکر صدیق عدالت وکړ څه رقم دی؟ د امیر المؤمنین عثمان رضی الله تعالی عنه ته خلافت وکړ څه رقم دی؟ امیر معاویه همداسې د علي هغو چې کوم عدالت کړی دی نن نړۍ ورته متاثره دی. اسلام د یوه عمل نوم دی، اسلام د رښتینولۍ نوم دی. اسلام نن کوه مسلمان پښتنه وکړي چې ته اسلام ورته تعریف کړه، د اسلام په تعریف نه پیږي. کوته چې قرآن کریم خو منې، قرآن کریم منې، خو چې ته وایي چې تعریف ورته وکړه بیا په تعریف نه پیږي. سره د دې نه چې قرآن کریم تعریف ته هم ضرورت نه لري، خو بیا هم یو تعریف خو لري کنه. کتاب انزلناه الیک مبارک لیدبروا آیاته ولیتذکر اولو الالباب. الله مسلمانانو ته یې کتابن کتاب دې انزلناه، نازل کړی مې دی الیک، اے تو ته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم، مبارکون چې ډیر مبارک دی، لیدبروا آیاته، لږ تدبر پکې وکړي قرآن کریم کې، لږ مطالعه کوي چې څه پکې لیکلي دي، ولیتذکر اولو الالباب، الله پوکې چې دا خبره د عقل خوندونو ته کوم. الله تعالی په قرآن کریم کې خبره کوي کوي کوي، په آخر کې بیا اشاره څه کوي؟ افلا یعقلون لا تعلمون لا یعلمون، د عقل خوندونو ته الله تعالی دا خبره کوي. لیونین لمونځ نشته، په کماکل نه، په ماشوم نه، فرضیات نشته، عقل فرض عاقل انسان ته الله تعالی د عبادت حکم کوي، حق حقدار ته د سپارلو حکم کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم کوي په لمونږ ته د حکومت حقوق بینوي، بل طرف ته د رعایت حقوق بینوي. ان الله یامر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربا وینها عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون. ان الله یامرکم ان تؤدوا الامانات الی اهلها. زه تاسې ته الله پوکې چې امر کوم چې تاسې امانتونه خپل اهل ته وسپروئ. په اهل کې که وظیفه وي، که دنده وي، اهل ته بسپرئ چې خلکو حقه حقوق درسره خوندي وي، او که
مور دے کا پلور دے کا والدین دی کا خوان دے اغه تعالی تعالی امر کوي چې تاسو خپل اولادونو تخپل حق حقوق وسپروي خپل زنانو تخپل حقوق ورسوي رسول الله صلی الله علیه وسلم جک شولو اعلان وکړو ټول صحابه کرام ته وي الا کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیته الا خبردار استفهام الفاظ دی علماء کرام په دې باندې پیږي الا خبردار کلکم راع هر دی تاسو نه یوش پنکای دی لکه شپنکینه د رامی په بری کې پختنه کیږي توسې نه بهاري ونه د خپل د ماتختو کسونو په مورید پختنه کیږي توسې هاریو نگران یوي پلور نه به د ولادونو پختنه کیږي خوان نه به د خپل خځو پختنه کیږي د واخ کماندان نه رئیس نه ولی نه ولسوال نه به دیغه ای ماتختو هغه رایاتو پختنه کیږي رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږ ته کوي پلا حقا حقوق بیان کړی دی بل پلا دیغه باندې په ور کړه باندې هم مکلف کړیو ځکه ان الله یامرو کوم ان تؤدوا الامانات الى اهلها نو توس امانات خپل اهل ته وسپروي په بل ځای کې الله تعالی په قران شریف کې آی ليس البر ان تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من امن بالله واليوم الاخر والملائكه والكتاب والنبيين واتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب واقام الصلاه واتى الزكاه والموفون بعهدهم اذا عاهدوا والصابرين في الباساء والضراء وحين الباس اولئك الذين صدقوا اولئك هم المتقون په دغه آیات کې الله تعالی د انسان د ژوند ټول دستور العمل چولې دي الله تعالی ای ليس البر ان تولوا وجوهكم نه د نیکی کول د چې تکعبه شریفه ته د بیت الله شریف ته د مشرق نه د مغرب نه المنځ کوي ولکن البر لیک نیکی کول د چې من امن بالله په خدای ایمان وروړي والملائکه په ملائکه ایمان وروړي والکتابی په اسماني کتابونو ایمان وروړي او نبیین د خدای طرف نه راګل رلیګل شو په ټول انبیا علیه الصلاۃ والسلام په ټول پیغمبرونو ایمان وروړي وآت المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين تا خپل چا محبوب مول چې د زړه په سر جوبو ته پرې کوي اغه ملونه په مسکینونو په غریبونو په یتیمونو په اقرباو تقسیم کوي هغه خپل حق حقوق کوي وابن السبيل وسائلين وفي الرقاب سولون کو سره اسول کون کې ونه راټي او مسافر سره خچلن وکي په وخت خپل وخت المنځ وکي په خپل وخت زکات پر کې چا سره چې وعده وکي خپل وعده ته ژمن پوتې شي په سختۍ کې په تکلیفونو کې په مصیبتونو کې ته غیری صبر وکې په خوشحالیو کې په خوښیو کې د الله تعالی د نعمتونو شکر ادا کې نو الله تعالی په دې آیات کې مکمل دستور العمل مونږ ته بیان کړی دی نو کچې مونږ د قران عظیم شان قران عظیم شان مطالعه ولرو نبوي حدیثونو مطالعه ولرو لکه د چوي چې په اسلام سر ورکو خو په اسلام سر نخلصو د اسلام مقدس مبین دین په احکام باندې سرونه خلاص کو او عمل بڼه وروغوندو نن دغه بدبختي دغه نه خالص سره چې موږ مخ مخ یو د بیان وي ډیره مننه ډیر ارزښتمن څو خو بیا هم ک مشخص یو موضوع باندې یو څه تم شو د میراث حق د ورکړې حکمت په څه کې دی یا که خزو ته د میراث حق ورکول کیږي په ټولنه کې فکر کوي د غوی پر ژوند کې په نسبت وګ حواله راتلی شي لکه خزو ته چخپل میراث ورکړل شو خزه لکه څنګه چې په نرسړی المنس فرض دی په خزه المنس فرض دی لکه څنګه چې په نرسړی نه روزا فرض دی په خزه روزا فرض دی لکه څنګه چې په نرسړی زکات فرض دی په خزه نه زکات فرض دی لکه څنګه چې په نرسړی نه حج فرض دی انداز رقم تا په خزه نه حج فرض دی بلکې خزه بلګي زیاتې پیسې هم ځون سره لري چې دی څنګه دی محرم غی پیسې هم دو دون سره ولري چې حاج پوکي محرم هغه چاته لکېږي چې دو پخپل ژوند کې بیا په هغه باندې روکیږي نه لکه ورور لکه پلور لکه وریارا لکه خپل زوای دي ته محرم محرم مونږ په دوه ډول لرو یو سببي دی یو نسبي دی نسبي هغه دی چې په نسب دی پلور دی ورور ته نسبت دی زوی ته نسبت دی سببي هغه دی چې هغه دی وخت په اندازه په دوه باندې حرام وي ورسته بیا پر وکیږي لکه وخت کې نه لکه واندیار چې د سبب وجه سره په د حرام ده کله چې هغه سبب د منځلو شي بیا ورسته هغه په د باندې وروکیږي نو سببي نسبي کې هغه بیا ځون ته جلاب اخسته خو خدابو محرم پیسې هم د حاج ته د ځون سره لري نو لکه څنګه چې په نارینه و نه باندې د اسلام پنځه بنوي فرض دي هم داسې په خځه فرض دي نو خځه هم میراث ضرورت لري هم پیسو ته ضرورت لري هم باید معنوي او محرومیت لري فزیکی تو تر خولای روحي تو تر خولای جسمی
توتر خوله دي هر ډول توتر خوله نه دوه خوندې پاتې شي د تخپل حق حقوق چې کوم اسلام مقدس مبین دین شریعت محمدی صلی الله علیه وسلم ورکړي دي هغه باید په خوندې ډول ورکړل شي. دا د دولت مسولیت هم ده د خپل مشرانو د پلارونو د خوندونو هغه مسؤولو چرواکو مسولیت هم ده. ډیره مننه د ژوند تلویزیون قدرمنو لیدونکو ایوا لنډه د ملرو اغه نو ورسته بیا هم د خبرونه خاطره ګرځي. خزا د اسلام په پلوشو کې يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها. اي خلکو د خپل پالون کې له مخالفته و بیرېږي هغه چې تاسو ټول یې له وطنه پیدا کړی او هم دا راز له هماغه د هغې جوړه هم پیدا کړه. سورته نساء دغه خبرونه د بشري حقوقو او رسنیو د څارې درې لخوا وړاندې کیږي. د ژمن تلویزیون قدرمنو لیدونکو بیا هم خراغلی د ښځو د حقوقو اړوند موضوعات کې نن ورځ د میراث حق باندې له قدرمنو میلمنو سره خبرې اترې لرو. د باس میلمانه مو دي دیني عالم مولوی صاحب محمد عارف عرفان او همدارنګه مدیر صاحب محمد ولی شاه ظهیر چې ټولنیز فعال دی. مدیر صاحب په ټولنه کې زموږ د خزانه طبقې اوسنی وضعیت څنګه ارزوئ؟ د میراث په شمول هغه حقوق چې اسلام ورکړي دي فکر کوئ کې ښځو ته په ټولنه کې ورکول کیږي د هغو په ژوند کې ښه والی احساسېدی شي؟ عتیب صاحب محترم که وکسو د ټولنه هیڅ وخت ښځې ته خپل حقوق یا میراثي مسایل په سلو کې دوه فیصده نه دي رسېدلي. که جمله نه مونږ تاسې په د خپله ټولنه کې فکر وکړو کوم څوک به داسې وي چې د پلارېدی جایداد تقسیمات کړي وي ګر چې په شرعي اصولو مخکې مولوی صاحب قدرمن خبره وکړه چې یوه دوه خویندې په یوه ورور مساوي حقونه وري. په ټول خوس کې یا پښتني منطقو کې که مونږ وکړو داسې څوک نشته چې دی پلارېنی جایداد تقسیم کړی وي یوه برخه خپلې خور تعبیر کړی وي، هیڅوک داسې نشته. حاصل کې یاسې په تعلیمي مؤسساتو کې په نورو تعلیم په برخه کې مونږ چې کسو ځای په ښه پوهنتون ښه مکتب ښځې کې ښه کورس کې شاملوي مګر لور نه شاملوي خور نه شاملوي دا ټول د هغه حقوق دي چې ښځې په دغه ټولنه کې وي نه بې برخې دي هغه حق نه دوی ته رسېدله. مدیر صاحب که یو څه په عواملو باندې خبرې وکړو، آیا د نارینه طبقې له دغو حقونو چې ښځې لري نه خبرې ده؟ په خپله ښځې له خپلو حقونو څخه نه دي خبرې دا مسله ده، یا دا چې نارینه پوهیږي چې د ښځو کوم حقونه دي مګر بیا هم نه حاضرېږي، یا دا چې په ټولنه کې هغه ناسم حاکم رواجونه بالاخره د دې باعث شوي دي چې ښځې حتی له ډېرو لومړنیو حقونو څخه په ټولنه کې بې برخې شي؟ عتیب صاحب محترم چې وکسو په دا ټولنه کې مولوی صاحب قدرمن ته ډېر معلومات تاسې ټولو ته ډېر معلومات کیږي چې په پښتني ټولنه کې خلک یا په ولسي نرخو عادتو خبرې کی یا په شریعت خبرې کی. کله که مونږ په ټولنه کې یو چا په شریعت کې خپل ځون ولیدو چې زه ملامت کیږم زه تونی کیږم نو هغه څي پناه چېرته وري؟ ولسي نرخونو ته وري، نرخ ته وري، عادت ته وري. او که بیا وپوهېږي چې په نرخ عادت کې مې ګټه نشته بیا شریعت ته پناه وري چې زه مثلا دغه موضوع په شریعت نه کوم خلاصوم کیدای شي چې ډېر ولسي رواجونه هم مونږ تاسې داسې وي چې پلوني نه دي ورکړي چې نه دي ورکړي زه نه ورکوم، یا په ټولنه کې پلوني تقسیمات کړي دي دې تقسیمات کړي دي هغې خپلو خویندو ته کومه برخه نه دي ورکړي زه. یو علت دا هم کیدای شي چې په ټولنه کې یعنې کلتور نسبت د شریعت نه ډېر مخته لوړ ده. او دویمه مسله په دا کې دغه کیدای شي چې مونږ تاسې خلک مخکې مې یادوري وکړه چې اسلام د سپېڅلي دین د مبین دین نه خبره خلک دي، دا واضح ده چې دوی ته شاید اثباته نه وي چې آیا خور لورې مو سره په دا منځکه دا جایداد منقول او غیر منقول جایداد کې پلارني کې حق لري یا نه لري شاید دا معلومات ونه لري. نو یعنې واضح دغه بلله شو چې دا ټولنه کې خلک ډېر بېسواده دي وروسته پاتې دي څوک د اسلام د سپېڅلي دین نه خبر نه دي. دغه وضعیت څنګه تغییرېدی شي؟ په ټولنه کې علما او قومي مشرانو مدني نهادونو رسنیو
څومره چې د عامه پوهاوي د خلکو د اذهانو د روښانولو لپاره کوم مسؤلیت د هغو په اوږو د فکر کوي په سمه توګه ادا شوی دی، یا دا چې د دغه حالت د بدلون لپاره بالاخره هغه لاره څه کیدی شي؟ نو عاطف صاحب محترم، که وک سو دا ټولنه کې عالمانو ته داسې په کور دو چې په اوس وخت کې دوی عامه پوهاوی وکړي، عامو خلکو ته، عامو ځایونو ته لاړ شي، ځان سره د سیمې منطقې ځوانون، سپینګیري، مشرون، دغه حتی د زیات ضرورت دغه ده چې د جرګوی مرکو خلک کینوي، ځکه مونږ جرګوی مرکو خلک داسې دي چې هغه په نرخ پدات پیږي، په شریعت نه پیږي. مخکې مې کیسه وکړه چې ټول مسایل په کلتوري شکل نه دوی حل او فصل کوي، خو شریعت ته نه دی خبر. که یوه ډله خلک داسې پیدا شي چې یو سیمینار د هیر کې کلو کلو ته لاړ شي، هغه د جرګوی مرکو خلک چې په کوم کلي کې جرګې خلوصوي، جرګې فیصله کوي، هغې خلکو ته ویر شي، دغه ذهنیت ویر کي، عامه پوهاوی ویر کي چې مونږ په د خپله ټولنه کې د خپل وناسې طبقې په بره کې ډېر ظلم کو، ډېر زیوتای کو. ما هم غوښتل په همدې پوه شه، د یو ټولنیز فعال په توګه منی چې رښتیا هم زموږ په ټولنه کې ښځې په اوس کې په یو ډېر بد وضعیت کې قرار لري؟ بالکل شک پرته په اوس کې ښځې ډېرې په بد وضعیت کې دي. مخکې تو مولوي صاحب محترم نه یوه پوښتنه وکړله چې ښځې میراث ته څه ضرورت لري. ښځه زده کړې ته ضرورت لري، ښځه د الو تربیت ته ضرورت لري، خپل تداوی علاج ته ضرورت لري. مولوی صاحب کوی چې مثلا کاج تسی په دا د میراث په مسایلو نیاج وکړي، نو دې ټولو شیانو ته اشدی ضرورت لري عاطف صاحب. نو که چېرته موږ تاسې په پښتني ټولنو کې داسې یو سیمینار شکله پروګرامونه جوړ شي چې دا کلو ته وغځوو، په کلو کې ځوانان باید په دا کې برخه واخلي، او حتی یو ګروپ یوه ډله ښځې هم باید په دا کې استخدام شي تر څو چې کلو ته لاړې شي په خپلو کلو کې د ښځو سره په دانې خبرې وکړي، ښځو ته په دانې قناعت ورکړي چې مثلا د تو خاک څه کیږي، د تو حقوق څه کیږي. د میراث په مسله کې عاطف صاحب محترم، مونږ هیڅوک، یعنی ډیر کم خلک به پیدا شي چې وایي چې مو خپله لور ودوله، مو د خپلې لور سره یا د خور سره دا مصلحت کړی ده چې پلوني سړي ته دې ورکوم، خو هغسې برعکس خلک پروپاګند یې چې دا په دا ټولنه کې نه ننګ لري، نه غیرت لري، دا لوړو د خپلې خور لور سره مشوره وکړه، پوښتنه یې وکړه، بالاخره بیا هغه خور لور وده کړه، یو ډول پې غورجنه یې بولي دا خبره خلک. که مونږ بیا خپلې ټولنې ته عاطف صاحب روسو، یو سیمینار څوک د هیر کې یوه ډله زنانا روشي، د زنناو د پوره ټریننګ ورکړي، شاید ډېر خلک خپلې ښځې دغې ته کېننوي، سره دی چې دا د خپلو خکا حقوقو نه خبروي، په خپلو خکا حقوقو یې پیوي. ډېر خلک خپلې زنانا کېدای شي پرېږ نه دي، هغوی داسې فکر کوي چې دا نن د ښځې ارغولې دي، مو په کور کې د ښځو ته خبرې کې کېدای شي د مو فامیل ښځې سبو ته بودې ته جرګې ته مرکې ته وبسي. نه، هېڅکله نه. دوی باید په دا وپوهېږي چې مونږ ته په کور کې ننه کومې ښځې، کوم زنناوې چې روغول دي، د ټرینرو په صفت یا د استازانو په صفت یا د عالمانو په صفت دا روغول دي، مونږ ښځو ته عامه پوهاوی ورکوي تر څو چې دی د خپلو خکا حقوقو نه وپوهېږي. نو ولس ته هم په کور دو چې دا خبرې په ځون پورې مربوطې نه کړي چې زه ویلې ښځه ولګم، هغه باید لوړې شي تر څو چې ښځې په دا وپوهېږي چې مو خاک څومره ده، مو حقوق څومره دي، مو میراث څه شی ده. شاید د دغو نارینهو یو دلیل دا اوسي چې د ښځې لپاره د نفقې، د جامو، د خوړو او نورو ضرورتونو غم د نارینهو له لورې خوړل کېږي، نو ښځې په میراث په څېر په دغو مسایلو کې اړتیا نه لري دغو شیانو ته. د دې لپاره څه دلیل کېدای شي؟ شاید اړتیا روشي. د امیرالمؤمنین دا نوه فرمان 395مه ګڼه کې دا خبره مې مو خپله مطالعه کړه، داسې لیکل دي، نه پوهېږم دویمه درېیمه شمره کې لیکلي دي، که یوه ښځه کونډه شي، مېړه یې مړ شو، دې سره خو په لوس کې هېڅ شی نشته، دا بیا څه شی وکړي؟ میراث خو چا ورکړه نه ده، خو یې چې مو ستلې، مو اوسه پره ستلې، نن یې مېړه مړ ده، بیا څه شی وکړي؟ که چېرته دې ته خپل میراث ورسېږي، که مېړه یې وفات شو،
دي ته وړي وړي کې ماشومان پوه شول خو دغه د میراث د پیسو نه د میراث د مدرک نه د دې امکاناتو نه به خپل ځون وسو ته خپل الودا به وسو. ډېره مننه مولوي صاحب. لکه څنګه چې زهیر صاحب هم په خپلو خبرو کې د افغانستان اسلامي امارت له وروستي فرمان څخه یادوري وکړه، په دې کې هم د مهر میراث په بدو کې د ښځو د ورکړې د ښځو د ژوند ملګري د انتخاب او اړوند نور مسایل راغلي دي چې تر ډېره بریده له هغو حقونو څخه یادوري ده چې په اوس کې په اصطلاح په یو ډول ښځو ته نه ورکول کېږي. دغه فرمان څومره مهم دی، په څومره مهم وخت کې رامخې ته شو او که تطبیقېږي ښه والی به یې څه وسي، او د دغه فرمان د تطبیق لپاره اراده تاسو په کومه کچه ارزوئ؟ لکه څنګه چې ظاهر صاحب خبره وکړه، دا د امیر المؤمنین د فرمان خبره یوازې نه ده، دا د الله د الله رسول خبره ده. ځکه چې امارت اسلامي په افغانستان کې شریعت غوړي، شریعت سی ای الله تعالی ثم جعلناک علی شریعت من الامر فتبعها. تاسو د پوره میای محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د دی شریعت دین غوړه کړو، بس تاسو به د دغه تابعداري متابعت وکوي. الله تعالی په قران کریم کې د داوود علیه السلام خبره کوي، یا داوود انا جعلناک خلیفه فی الارض فاحکم بین الناس بالحق ولا تتبع الهوى. اے داود علیہ السلام ته مزمکه ته دی خلیفہ په شکل وستولی دی و دی الله تعالی استازی، تب په مزمکه کې دی حق تطبیق دی عدل دی انصاف تطبیق کوي، دی خپل خواهشاتو بنه منی. الله تعالی په قران کریم کې ای و من یبتغی غیر الاسلام دینا فلن يقبل منه، کله د اسلام نه بغیر بل دین چا غوړه کړو هیڅ کله بل الله تعالی ته دات نه قبول نشي. اف غیر دین الله يبغون وله اسلم من في السماوات والارض، اف غیر دین الله يبغون، اف غیر دین الله ايتو سيد الله تعالی د دین په بل دین پریکړه کوي، یا د الله تعالی د فرمان د قران کریم نه په بل دین پریکړه کوي هیڅ کله بو تی منل ور نشي، یا تو سيد الله تعالی د دین بل دین غره بولوي. اصل کې مسله دا شاید عاطف سي محترم چې غرب شرق لګیا دي، نور کفري هیوادونه لګیا دي په افغانستان کې د افغانانو په وژنه، نسل وژنه، د افغانستان په اختلافاتو، په بیا عدالتایونه دوی پنګونه کوي. کدوې کرسمري سوري د لمنځي په کرکټو په میلیارډونو په لکونو پیسې په میلیونونو لګوي، هغه ضایع نه دی. که افغانستان خلک په حاج لګوي، که افغانستان خلک د زکات مسایل مخته کوي، د فقر د غربت مسایل مخته کوي، بیا دوی دا اسراف بولي. مونږ یای چې ښځو ته حقوق چې کوم اسلام ورکړي دي، نه عیسایت ورکړي دي، نه یهودیت ورکړي دي، نه معنویت ورکړي دي، نه مزدکیت ورکړي دي، نه مجوسیت ورکړي دي، حقوق اسلام ټول ورکړي دي ښځو ته. ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، الله دې مسلمانو زنانه او خاندانو ته چې تاسو په مثل دوی حقوق لري، تاسو خپل ښځو ته حقوق د خپل په مثل په اندازه ور کوي، بلکې په نیکه طریقې سره ور کوي، په خو اخلاق سره ور کوي. مونږ دوی خو یاندې په اسلام کې وته راته په وو روش مور دي، خو نیمه برخه خې دی پلور نه یوړه، نیمه برخه خې دی ورونو د اولادونو طرف نه، نیمه برخه دوی دی ته خوند نه خلی، نیمه برخه یا ته په ماهر کې ځې پځې کېږي. دوی حق حقوق ځې کېږي نه، خو مونږ په اسلام کې مشکل نه لرو، مونږ په شریعت کې مشکل نه لرو. مونږ مشکل په دوه شیانو کې دي، یو مونږ مشکل په افرادو کې لرو، دویا مونږ مشکل په بیعلمه کې چې په اسلام پوه نه یو. کله اسلام پوه مونږ سره ملګری شو، مونږ د اسلام ته د عمل بڼه ور وغوستا، بیا مونږ په اسلام کې په ټولنه کې مشکل نسته. نن بدبختي په ټولنه کې مونږ د علم د اسلام د مقدس دین د احکامونو لري ولای دي، او په افغانستان کې دا څلوېښت کلنې پنځه څلوېښت کلنې جګړې دي، بهرنۍ لوسوینې دي، بیلابیل غربي شرقي هغه افکار دي چې په موږ باندې مسلط شوي دي. د اسلام مطالعې ته مو نه پرېږدي، د اسلام احکامو تطبیق ته مو نه پرېږدي. هغه پخواني د جهل دودونه دي چې په موږ په اسلام په موږ ته په مسلمانانو په منځ کې د اسلام په منځ کې ارپاتې شوي دي. په بدو کې نجونو ورکول حرام دي، بدل په اسلام کې حرام دی، مګر په مشروط ډول چې هر وي مخ اربع دون دون ته تکلای او حق حق دور ته اوس پرلې شي. د منابع او محرومیت، د خپل حق حقوقونه محرومیت، دا په اسلام کې حرام دي. خدای ته اسلام کې بخترین حقوق ورکړي شوی دي. خدای ته نفقه په خوند باندې فرض دي، د اولادونو تربیت په فرض دي، د تعلیم او تعلم برخه په دې باندې فرض دي، د ژوند هغه ټولې اسانتیاوي چې اسلام ورکړي دي، هغه په خوند خپل پلور ورونه دغه بیبیانو ته، دغه خواندو ورونو ته ټولو ته په سالم ډول ورکړه. ډېره مننه. شیبه په شیبه د خپرونې وروستیو برخې ته هم نږدې کېږو. څه ډول حل لاره کېدای شي؟
لکه څه ډول چې هغه فرمان هم په دې تړاو رامخته شوی دی، علما هم په دې باندې ټینګار کوي چې نور نو باید ښځو ته هغه حقونه ورکړل شي چې اسلام ورکړي دي. خو دغه مسله څنګه له خبرو او فرامینو څخه د عمل ډګر ته راوتلی شي، څنګه په عمل کې دا ثابتېدلی شي چې بالاخره په افغاني ټولنه کې باید ښځو ته د هغو حقونه ورکړل شي؟ موږ د حجاب خبره کوو، امرت د حجاب خبره کوي، بعضې د امارت خبره نه ده، دا د اسلام خبره ده. حجاب د ښځې دپوره بهترین زیور ده. موږ حقوق په خوله یایو، باید په عمل ډبر کې ورکو. یوازې امرت نه شي کولای د پلان او د عمل د تطبیق ده، یعنی څنګه کېدای شي؟ یوازې امرت نه شي کولای چې دا حقا حقوق ټولو ته ورسوي یا دا ټولې برنامې تضمین کړي. باید ولسونه هم امرت ته لوس ورکړي. د دغه امرت نه وتلي خلک دي، ولس خلک دي، د امارت غوی غټولو د پوره خلاصه پوتې شي، کور اهلی کور ته وسپرلی شي، پوه خلک، عالم خلک، تقوادار پرهیزګور خلک د ځان سره ونسي، د دولت د ولس ترمنځ واټن ختم شي، بهرنیو مؤسساتو ته، بهرنیو خلکو ته، افکارو ته کور نور ونه کړلی شي، خپل د اسلام مقدس مبین دین د احکامو په رڼو کې خپلې خورې ته، د خپل ولس ته کور وکړلی شي، په صداقت وکړلی شي، په رښتینولۍ وکړلی شي، د قرآن عظیم د قرآن عظیم شان د آیتونو د نبوي حدیثو په رڼو کې وکړلی شي، او دغو ته سیمینارونه دایر شي، د تلویزیونو د رسنیو د لیارې، د جوماتونو د ممبر د لیارې، دغه علمای کرام خلکو ته وضیح کړي، او کافو وزارت ته د لیارې دا برنامې جوړې شي، په کور وچولی شي، سیمینارونه جوړ شي، کومي مخور شملور مشرون دې څنګ ته ونیولی شي، هغه دې سره په دا وپیولی شي چې موږ څه رقم تکړلی شو چې د ولس د دولت ترمنځ واټن کم کړو، د ښځې د نر ترپاند کوم فرقونه چې خارجیانو په موږ باندې د خلکو د فکري اذهانو خورپولو دپوره کړي دي، دا دمان نه وبسو. موږ دغه ولس په دردونو باندې نوره پټۍ ولګوو، د ملت جوړ کړو، د ولس جوړ کړو، د وطن جوړ کړو، او د اسلام په چوکاټ کې جوړ کړو، په نړۍ سره په رسېدلو هیوادونو سره افغانستان سیول کړو. دا به هله کېدای شي چې علمي برنامې علماو ته دغه ته زیاته توجه وکړي، پاملرنه وکړي، نو موږ کړلی شو چې موږ د اسلام د مقدس دین د احکامو په رڼو کې د وطن د نړۍ د سویلونو هیوادونو سره په یوه ښکلي بڼه، په ښکلي زیور جوړ خلکو ته وړاندې کړو. ډېره مننه مدیر صاحب. ظهیر کو ګورو، اوسنی حاکم نظام هم دا وایي چې ښځو ته به د هغو حقونه ورکول کېږي. عالمان هم دا خبره کوي چې باید ښځو ته د هغوی حقونه ورکړل شي. په خپله ښځې هم د خپلو حقونو غوښتونکي دي. په ټولنه کې نور نهادونه هم په همدې خبره ټینګار کوي چې ښځو ته د هغوی حقونه ورکړل شي، مګر د عمل په ساحه کې دغسې تر اوسه ډېر څه نه دي لیدل شوي چې وښیي چې ګویا په واقعي معنا سره ښځو ته د هغوی حقونه ورکړل شوي دي. څه ډول یوه برنامه طرحه کول په کار دي، څه ډول یو پلان جوړول په کار دي، څه ډول یوه پالیسي باید واوسي چې بالاخره خبرو څخه خبره عمل ته راوځي او ښځو ته د هغو حقونه د اسلام په چوکاټ کې ورکړل شي؟ خطیب صاحب محترم، مخکې مولوي صاحب قدرمن خبره وکړله، کوم حقونه چې د اسلام سپېڅلي دین ښځو ته ورکړي دي، هیڅ دین نه دي ورکړي. هر څو موږ تاسې په خپله ټولنه کې که په مو کې نیمګړتیار کېدو، په مو کې نیمګړتیار کېدو، دا خو په اسلام کې نیمګړتیا نه ده که نه؟ اسلام دین خو ټول حقا حقوق ورکړي دي، چې هغې جملې نه په عملي کولو کې دولت هم مقلف ده چې باید د بېلابېلو لیارو نه، بېلابېلو میتودونه، طریقونه کور اخلي، تر څو چې د امیرالمؤمنین فرمانونه یا د اسلام د سپېڅلي دین هغه لیارې چې د ښځو دپوره حقا حقوق ورکړي دي، همغه فلي کړي. زیاته برخه په دا کې باید عدلي او قضایي ارګانونه وخلي. په پالیسۍ نه باید په اوس کې مو یو خپل نظر داسې ده چې داسې تاکتیکي مخته لوړ شي چې هم ولس د اوسني نظام په منځ کې پسله ختم کړي، او هم خلک بعضې شکایتونه خبرې ونه کړي. لکه مثلا زه یو مثال داسې یم چې د مکتبو په مواردو کې خلک ډېر قسم قسم په سوشل میډیا کې پروپاګند یا یو رقم بل رقم زید و نقیص خبرې کړي. په دا برخه کې که اولین امارت یو داسې اقدام کړی وه چې درې رقم ته مکتبونه یې جوړ کړي وه. یو مکتب یې جوړ کړی وه خاص د ذکرو دپوره، بل مکتب یې جوړ کړی وه خاص د وناسو دپوره، بل مکتب یې جوړ کړی وه مختلط، هم ذکر کې وه هم وناس کې وه.
دغه سول چې په ټولنه کې خلکو سره ور سره ده چې زه مثلا خور لور مکتب ته لګم امرت هغه غوړي چې باید مکتب ته لوړ شي مکتب وایي درس وایي خو په پرده کې وایي که چېرته په دا شکل مکتب جوړ واچي یو مکتب خاص دی وناسو دپوره ځانګړه شوه ده او بل ولته مختلط د ذکور وناس دوړه کېني هېڅ به په پښتني منطقه کې په پښتني ټولنه کې داسې څوک نه وه پاتې شوي چې دا مختلط مکتب ته جلکۍ لګلي وه یا مثلا د ذکورو مکتب ته جلکۍ لګلي وه هر چا په کوشش کړه چې خپل د وناسو مکتب ته جلکۍ ولګي مګر په داسې شکل نه چې یا مثلا مکتب بندوم یا داسې یو شی کم چې د خلکو احساسات رپوروي خلکو په منځ کې یو ډول پسلا پیدا کېږي نو حاصل قیاس داسې طریقونه د داسې پالیسیونه باید کور په دا برخه کې هم وخلي زیاته برخه باید عدلي او قضایي ارګنونه په دا کې وخلي خلکو ته مورال ویرکي جرات ویرکي چې تاسې مثلا روسی مونږ نه خپل حقاق حقوق وغوړی تاسې مونږ تاریخ شئ چې تاسې نه په باره کې مونږ فیصله وکړو اسلام تاسې ته دغه دغه حق درکړی ده ډیره مننه د خپرونې او بحث قدرمنو میلمنو مولوی صاحب محمد عارف عرفان او مدیر صاحب محمد ولی شاه ظهیر چې زموږ په نننۍ بحث کې مو اشتراک وکړو کور ودان لګډون خپل هغه افکار اسان د شریعت مقدس د احکامو په رڼا کې مو د خپل شریف ولسره کړل تقدیم کړل ډیره مننه قدرمن مولوی صاحب د ژمن تلویزیون قدرمنو لیدونکو ستاسو له ملتیا هم مننه کوو په لوی او بخون کې خدای مو سپارو علامه خزا د اسلام په پلوشو کې يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها اي خلکو د خپل پالون کې له مخالفته و بیرېږي هغه چې تاسو ټول یې له یو تنا پیدا کړی او هم دا راز له هماغه د هغه جوړه هم پیدا کړه سورته نساء دغه خبرونه د بشري حقوقو او رسنیو د څار ادارې لخوا وړاندې شوه.